By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate. Welcome back. So let's start it. Today we are going to study Grade 12 English book, Unit 1, Lesson 5, Part 3 on page 9. ګرانو زده کوونکو یو ځل بیا ښه راغلاست. د لوی څښتن تعالی په نامه څوک چې بخښونکی او مهربانه دی. موږ تاسو نن د 12م ټولګي د انګلیسي د مضمون د لومړي څپرکي 5م درس او 3مه برخه لولو. کوم چې وایي انشاءالله موږ تاسو په 9مه صفحه کې یا د 9مه پاڼې کې به موږ تاسو ولولو. So let's get started. مخکې ځو شروع کوو انشاءالله. In the previous lesson we have studied one section, word study. په تیر درس کې موږ تاسو یو برخه ولوستله، هغه هم د لغاتو لوستنه وه یا زده کړه وه. او که چېرته مو هېر شوي نه وي، ما تاسو ته یو کورنۍ دنده درکړې وه چې د لغاتو لیکل او حفظ کول وو. نو تاسې ټول کوشش وکړئ چې خپله کتابچې مو راواخلئ، خپله کورنۍ دنده مو خلاصه کړئ او د میز پر سر یې کېږدئ. آفرین عمر، آفرین کارخانگی دې واخله، آفرین احمد الله، آفرین ماشاءالله بلال، آفرین کارخانگی دې لیکلې، آفرین. So let's get started. نو راځئ خپل نوی درس به شروع کړو. لکه څنګه چې تاسې پوهیږئ پرون موږ تاسو لغات لوستي وو، نو نن هم انشاءالله موږ تاسو بعضې لغات لولو. In today's lesson we will study one section, word study. یو ځل بیا په ننني درس کې موږ تاسو بیا لغات لولو او دا هم یوه برخه د لغتونو څخه لولو چې 2 برخې موږ تاسو په تیرو درسونو کې ولوستلې. So let's move on. مخکې ځو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Listen, here we have some words. بعضې نوي لغات دي چې موږ تاسو به انشاءالله دا لغات سره د معنا لولو، په جملې کې به کاروو او انشاءالله چې تاسو به یې زده کوئ. So let's get started. نو راځئ خپل د نوی درس پیل کړو. Number 1, cloud. Cloud is a noun and this is a white mass in the sky. Cloud چې دا یو اسم دی او د دې پښتو معنا موږ تاسو ویلی شو چې وریځ. د اسمان کې کومې وریځې چې موږ وینو دې ته په انګلیسي کې cloud ویل کېږي. Next, dish. د dish معنا لوښی، دغه ظرف یا لوښي ته dish ویل کېږي. Next word is demand. Demand معنا غوښتنه، تقاضا. که فکر مو وي او هېر کړی مو نه وي، پرون درس کې موږ تاسو demand لغت لوستی و، نو یو ځل بیا راغلی ده demand غوښتنه. Next downhill. د دې معنا تپه، یو تپه چې یو ورې غر وي بل تپه وي، تپې ته downhill ویل کېږي. Next we have drop. drop معنا غوښتل یا غورځېدل. مثلا یو شی غورځېږي دې ته drop ویل کېږي. مثلا زه وایمه چې باران له وریځو څخه غورځي، دې ته drop ویل کېږي. یا مثلا څاڅکي ته هم drop ویل کېږي. Next evaporates. evaporates معنا په بخار بدلیدل. که چېرته مو هېر کړي نه وي، موږ تاسو په لومړي درس کې د څپرکي په لومړي درس کې موږ تاسو یو موضوع د اوبو په اړه لوستې وه او بیا مو لوستي یو چې اوبه بخار کېږي یا بړاس کېږي وریځو ته، نو هغه ته موږ تاسو په انګلیسي کې evaporate وایو. Next that is even. even معنا حتی. even څه معنا ورکوي؟ حتی. آفرین. Next hard. hard معنا شدید، سخت. یو شی چې زیات وي، سخت وي، مشکل وي، دې ته hard استفاده کېږي. Next heat. heat معنا ګرم. یو شی چې حرارت ولري، ګرم وي، دې ته موږ تاسو heat وایو. And next word is lay. که چېرته مو هېر کړی نه وي، موږ تاسو په تیر درس کې lay لوستی و. lay معنا غځېدل، څملاستل. Next lied. lied مو هم لوستی و. د lied معنا دروغ ویل او موږ تاسو لوستی و چې lied د lie دوهم شکل یا حالت دی په تیره زمانه کې چې کوم استفاده کیږي. Next make.
میک معنا جوړول، یو شی چې جوړو د دې لپاره میک استفاده کیږي. نیکسټ نیرلی معنا نږدې، یو شی چې په نږدې وختونو کې واقع کیږي، دې لپاره موږ تاسو نږدې یا نیرلی په انګلیسي کې استفاده کوو. نیکسټ پرسنټیج، که هیر کړی مو نه وي پرسنټیج مو هم لوستی ده، په تیر درس کې پرسنټیج معنا فیصدي. نیکسټ پاور سټیشنز دا د برق د مرکزونو لپاره استفاده کیږي، کوم چې برق یو هغه مرکزونه چې هلته برق تولید کیږي نو د هغه ځای لپاره پاور سټیشنز موږ ویلی سو. نیکسټ پرپس معنا هدف، ولې موږ تاسو ډېر اهداف په ژوند کې لرو، نو دغه هدف چې موږ وایو یا اهداف موږ پرپس وایو. دا بعضی لغاتو یا کلماتو چې تاسو باید زده کړئ د پښتو معنا سره. Let's move on. مخکې ځو. Next word is remote. remote معنا لرې ساحه، هغه ساحه چې مثلا د ښار څخه ډیره لرې وي، دې ته موږ تاسو په انګلیسي کې remote وایو. Next reservoir دا هم یو نوم ده او دا د اغزي لرونکو شیانو لپاره استفاده کیږي، هغه شیان چې اغزي لري نو دې ته reservoir استفاده کیږي. Next salty معنا مالګین، هغه څه چې مالګه ولري یعنی تروش وي، د دې لپاره سالټي استفاده کیږي. که چېرته مو هیر کړی نه وي په لومړي څپرکي د لومړي درس کې مو تاسو د اوبو په اړه یو متن لوستی و او لوستی مو چې د بحرونو یا د سمندرونو اوبه مالګینې دي، نو هغه مالګینه چې موږ وایو په انګلیسي کې ورته سالټي ویل کیږي. نیکسټ سکای معنا آسمان، دا پورته چې موږ تاسو آسمان وینو په انګلیسي کې دې ته سکای ویل کیږي. نیکسټ انډرګراوند معنا د ځمکې لاندې، یعنی موږ ویلی شو زیرزمیني یا هغه څه چې یو شی چې د ځمکې لاندې وي دې ته انډرګراوند وایو. نیکسټ انډرنیټ معنا لاندې، مثلا یو شی چې د بل شي لاندې وي ورسره چسپېدلی وي دې ته انډرنیټ وایي، او کوم شی چې د ځمکې لاندې وي هغه ته انډرګراوند ویل کېږي. لنډ مثال کوم تحقاق موږ ورته وایو که نه، په کورونو کې ځینې کوټې وي د ځمکې لاندې جوړې شوي وي نو هغې ته موږ انډرګراوند ویلی سو. نیکسټ unusable معنا د نه استفادې وړ، هر هغه شی چې نه استفاده کیږي موږ ورته unusable وایو. نیکسټ worldwide معنا نړیوال یا جهانی. Let's move on. مخکې ځو. Rewrite the following definitions and sentences and choose the words from the above box to match the 10 dictionary definitions below. وای تاسو دغه لاندې definition یا تعریفونه ولولئ او صحیح لغت په دې خانخالي کې به ولیکئ. موږ دلته اوس هغه لغت په انګلیسي تشریح کړی ده، ما مخکې تاسو د پښتو معنا ولوستله، نو اوس به تاسو دغه انګلیسي معنا لولئ او کوم لغت چې مخکې موږ تاسو ولوسته هغه به ورسره ایج کوئ، یعنی مشابهت به ورکوئ. مثلا نمبر 1 the need for something، یو شي ته چې ضرورت وي، غوښتنه وي، وای هغه کوم لغت ده؟ نو زه وایم the demand for soft drinks increases in hot weather. نو دلته موږ تاسو اړتیا یا ضرورت په اړه خبرې کولې، نو باید په دغه خانخالي کې demand کلمه راشي. نمبر 2 verb regular، وای verb ده یا فعل ده او باقاعده د قانون لري. دا څه ده؟ to say something which is not true، وای هغه څه چې ته وایې او هغه غلط وي، درست نه وي، نو هغه څه ده؟ موږ تاسو لوستی یو lie، دروغ ویل، نو تاسو داسې باید ووایه the thief said that he has not taken the money but he lied، وای هغه غله ویلی و چې هغه پیسې نه دي اخیستي مګر هغه څه کړي دي؟ دروغ یې ویلی دي. نمبر 3 adjective، یو کلمه داسې صفت ده، adjective ده هغه څه ده؟ far from people، some people like to take holiday in remote places away from towns and city، وای هغه ځای چې له خلکو څخه ډیر لري وي هغه څه ده؟ مخکې موږ تاسو ولوسته چې هغه ته ریموټ ویل کېږي، نو ما ریموټ په دې جمله کې استفاده کړ. Let's move on. مخکې ځو. ریموټ دا هغه لغات دی چې مخکې موږ تاسو ولوستل. راځو. نمبر 4 څلورم adverb، وای قید ده هغه څه ده؟ almost معنا تقریبا یا نږدې. موږ تاسو یو کلمه لوستې وه د نږدې لپاره. For example, now I say it's 12:59. It's nearly 1 o'clock. وای دا 12:59
تقیدي او نږدې ده چې 1 بجه سي یعنی تقریبا 1 بجه ده. Next, number 5. Adverb. دا کلمه adverb ده. Below the surface of the earth. وای د ځمکې د لاندې هغې سطحې ته ویل کېږي. For example, I say geologists and explorers look for sources of oil underground. وای هغه خلک د جیولوژي مضمون کوم پوهان چې دي هغوی دوی وای د ځمکې لاندې د وړیو کوم چې د ځمکې لاندې دي په هغې کې دوی څه کوي هغه لپاره د هغه سرچینو لپاره پلټنه کوي او ګوري یې. Next, number 6. شپږم adjective cannot be used. دا یو صفت ده او د هغه شي لپاره استفاده کېږي چې د استفادې وړ نه وي. هغه کوم لغت صحیح راځي دا وایم. For example, I say this washing machine is so old and damaged that is unusable. وای دغه د کالیو وینځلو ماشین څه ده دا ډېر زیات زوړ ده او دا موږ نشو استفاده کولی. Next, number 7. That is a noun. Space above our head when we are in the open air. وای کله چې موږ بیرون اوسیږو نو زموږ د سر د پاسه کوم هوا چې ده دې ته څه ویل کېږي هغه څه شی و فضا. عموما فضا لپاره استفاده کېږي. هغه څه و مخکې موږ تاسو دغه لغت دا کلمه ولوسته. So موږ ویلی شو داسې It is good to see falcons flying high in the sky. نو دا هغه کلمه ده چې sky مخکې موږ تاسو ولوسته آسمان یعنی زموږ د پاسه پورته دا کومه فضا چې موږ وینو دې ته په انګلیسي کې sky ویل کېږي. نو په دغه تش ځای کې باید موږ تاسو sky ولیکو کوم چې ما مخکې نه لیکلی ده. Number 8. A building where electricity is produced. وای هغه ځای هغه building چې هلته برق پکې جوړیږي هغه څه ده. مخکې موږ تاسو د دې ځای لپاره یو لغت لوستی و. مثلا زه وایم many power station use oil for fuel. نو موږ تاسو مخکې لغت لوستی و چې هغه څه و power station. Power station د هغه ځای لپاره استفاده کېږي چېرته چې برق تولیدیږي. Next, number 9. Verb regular. وای دا یو فعل ده او باقاعده ده یعنی قانون لري. To change from liquid into a gas. وای کله چې مایع په ګاز باندې تبدیلیږي د دې لغت ته په انګلیسي کې څه ویل کېږي or to dry up. Now I say if you spill petrol on the ground it quickly evaporates. Evaporate هغه کلمه او هغه لغت چې موږ تاسو لوستی و چې دا معنا په معنا د بړاس کېدل تبخیر کېدل کله چې یو مایع تبخیر کوي یا بړاس کوي نو evaporate ورته استفاده کېږي. Number 10. Now a reason. وای نوم ده او د یو ریزن یا دلیل لپاره استفاده کېږي یا a plan یو د پلان لپاره استفاده کېږي. هغه څه ده something which a person intends to do. وای هر هغه څه چې یو نفر دا ګمان کوي او غواړي چې هغه کار ترسره کړي دې ته په انګلیسي کې څه ویل کېږي. Now I say my whole family has come home for the purpose of attending my brother's wedding. وای زما ټول فامیل راغلی کور ته راغلی ده په څه هدف باندې دا راغلی دی هدف یې څه ده چې زموږ د ورور د واده د مراسمو لپاره راغلی دي. نو دې جمله کې موږ تاسو باید کوم لغت صحیح ولولو هغه څه ده purpose چې موږ تاسو مخکې لوستی یو هدف یا موخه. Number 1. دا هغه لغاتو چې موږ تاسو ولوستل او په تش ځایونو کې مو وکارول. Number 1 نه شروع تر 10 نمبر پورې دا موږ تاسو ټول ولوستل. So let's move on. مخکې ځو راځئ چې د خپل درس راټول کړو. موږ تاسو نن یو درس ولوستل او هغه هم موږ تاسو ځینې کلمات ولوستل د انګلیسي چې مخکې مو ولوستل. Next, homework. دا ستاسو د کورنۍ وخت ده. Write the word study of page 9. د 9مې پاڼې لغت باید تاسې ولیکئ. Wish you all the best. Have a nice time. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.